Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum students. Zem Dr. Ghulam Ahad aw tasu gore Dr. Ahad Academy. Dear students, nan che zamunga kum topic te haga de anomalous behavior of water ya unusual behavior of water. Ni class ke mamunga da khabar ko chi aya the water chicken behavior de the nur liquid pashanti de aw kanne de no wali de. So पर टॉपिक था अपना गुड स्टूडेंट्स आम कंसेप्ट दारे चिकले मुंगा यो सबस्टेंस आगा मुंगे हीट कहू तो द हीटिंग पर बेस पाने में दा सबस्टेंस एक्सपेंड की और चिकले मुंगा सबस्टेंस कूल कहू तो द कूलिंग माने में दा सबस्टेंस की दा कॉन्ट्रैक्ट की मुंगा खबर द वाटर कहू ची वाटर ची कुंदे द बिहेवियर ची दे आगा द 4 डिग्री सेंटीग्रेड ना बिलो आगा अनयूजुअल बिहेवियर او دا unusual behavior ولې راځي د ریزن سره ګور خبره یا ساتي چې د واټر کم ډنسټي دا په 100 ډیګري سنټیګریډ باندې نو هغه برابر ده د 0.95 ګرام پر سنټیمټر کیوب دومره د واټر سره ډنسټي دا at 100 ډیګري سنټیګریډ خو که اوس مونږه دا واټر زو چې کوم دی دا کول کوو د 100 نه مونږه بلو چې کوم دی ټمپریچر راولو او دا مونږه را رسو 4 ډیګري سنټیګریډ ته نو چې 4 ډیګري سنټیګریډ ته په ټمپریچر کې ډیکریز راځي دا خبره نوٹ کړئ چې د دې ډیکریز راتلو سره والیوم چې کوم دی نو هغه ساري چې ډنسټي کې انکریز وس راځي د ټمپریچر ډیکریز کېدو سره نو والیوم کې بسره دي ډیکریز راځي او دا غي ریزن دا دی چې ډنسټي از ایکوال ټو ماس پر یونټ والیوم یعنی m by v نو ډنسټي د والیوم انورسلی پروپورشنل ده ډنسټي انکریز کیږي والیوم به ډیکریز کیږي نو چې کله موږ 4 ډیګري سنټیګریډ ته ټمپریچر راورسو د واټر نو په 4 ډیګري باندې د ډنسټي راځي 1 ګرام پر سنټیمټر کیوب یعنی که تاسو ګورئ د ټمپریچر ډیکریز کېدو سره ډنسټي سکیږي هغه انکریز کیږي او والیوم به ډیکریز کیږي د 4 ډیګري سنټیګریډ پورې خدا خبره بالکل د نور لیکوډ په شان دی چې باقي کې هم دا سیم ټو سیم فینامنا یا سیم ټو سیم کریکٹر موجود دی دا پراپرټي لیکن د 4 ډیګري سنټیګریډ نه بلو دا پراپرټي وسکیږي دا وس چینج کیږي نو چې کله موږ ټمپریچر د 4 ډیګري سنټیګریډ نه 0 ډیګري سنټیګریډ ته کم کو دا ډیکریز کو نو پکار دا چې ډنسټي خو نورم انکریز شو والیوم نورم ډیکریز شو لیکن سکیږي خبردار کی چې په ډنسټي کې واپس ډیکریز راځي او ډنسټي سره په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې دا واټر 0.91 ګرام پر سنټیمټر کیوب نو کته ګوري ډنسټي کې خو بیا ډیکریز راغلی او وجه والیوم کې انکریز راغلی دی په دې کې نو په دې وجه باندې موږ دا خبره کوو چې کله موږ واټر کول کوو بلو 4 ډیګري سنټیګریډ نو والیوم بس کېږي دی به وسه انکریز کیږي او ډنسټي بس کېږي دی به ډیکریز کیږي لیکن د 4 ډیګري سنټیګریډ پورې به ډنسټي انکریز کېدا او والیوم بس کېږي دا به ډیکریز کېدو اوس زموږ سردار چې په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې که تاسو وګورئ نو د واټر ډنسټي چې کوم دی هغه ډېره زیاته کمه ده نو چې کله ډنسټي کمه شوه نو د واټر چې کم مالیکیولز دي دغه مالیکیول چې کوم دي دوی به شي دوی به بالکل ریګولر شي او چې کله دوی ریګولر شي نو په دوی کې به هایدروجن بانډ ډیولپ شي لیکن دا هایدروجن بانډ با پرماننٹ هایدروجن بانډ راځي ایز کمپیر ټو لیکوډ واټر چونکی په 0 ډیګري باندې خو دې چې ډنسټي کم ډېر زیات لري او چې کله دلته کې ډنسټي کم شو والیوم سیوا شو انکریز شو نو امټي سپیس چې کوم دی اب ډیولپ کیږي او چې کله امټي سپیس ډیولپ شو نو د آیس والیوم بس شي دا به انکریز شي او دا خبره ساتي چې په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې د واټر د مالیکیول چې کم سپیس اکوپایز کوي ان دوه په یو پوزیشن په فکس شي دغه والیوم چې کوم دی دا به د لیکوډ واټر د مالیکیول په نسبت باندې 9% چې کوم دی هغه سوي هغه سیوای هغه انکریز په دې وجه باندې موږ وایو چې a huge block of ice float over a surface of water یو غټ بلاک دی د آیس او هغه د واټر په سرفیس باندې سګي فلوټ کوي ولی چې دا غټ ډنسټي چې کوم دی د واټر د سره هغه کم ده ډنسټي د 0.91 ګرام پر سنټیمټر کیوب الته کې د 0.95
ګرام پر سنټیمیټر کیوب. د واټر ډنسټي سیوا شو او د آیس ډنسټي څه شو هغه کم شو. نو دا زموږ سره unusual behavior of water یا anomalous behavior of water چې هغه تاسو ته ما 1 by 1 پوینټ کې ایکسپلین کړل. امید لرم چې دا ټاپک مو تاسو ذهن ته راغلی وي. ان شاء الله نیکسټ ټایم به یو نوی ټاپک سره بیا راځم. هغه وخت پورې اجازه تعلم د الله فامان.